جوړ په خیر نن دوشنبه ګل د نومبر 11 ده چې اپریل کاپ نه وشتمه نه وشت غونډه د آذربایجان پلازمینه باکو کې روانه ده. ګډونوال هیوادونه د دې زیار باسي چې د نړیوال تودوخه ګواخ کمولو لارې چارې راوګوري. د سرمشي د سمحال کې چې ساينس پوهان وایي سګنای کال چې سره پاسه یو نیم میاشتې پاتې ده خای په ریکارد کچا تر ټولو ګرم کال وګڼل شي، سره له دې چې سلګونه پلاوی به راتلونکو دوونو کې باکو کې سره غونډي د ډېرو هیوادونو مشرانو په تیلې چې د غونډې ته ورنشي. نن سهار د غونډې پرانیسته کې د کاپ تلونکي مشر سلطان الجابر خپلو خبرو کې پلاوی هڅول چې سره یو موټی پاتې شي، عمل وکړي او کړې ژمنې پوره کړي. د کاپ نهه ویشت پر دې غونډې د امریکا ولسمشر په توګه د ډونالډ ټرمپ غوراوي یا ټاکل کېدو سیوری هم خپور دی. د دې ټټرو هله چې د امریکا له لوري د کاربون غازو کمولو له ژمنتیاو به لاس اخلي، یوه داسې خبره چې باکو کې د چاپیریال ځینې غونډ شوي فعالان نهیلي کړي دي. د باکو چاپیریال سرمشریزه کې د طالبانو یو پلاوی هم ګډون لري، سره له دې چې لا تر اوسه هم طالبان چا په رسمیت نه دي پیژندلي، خو دغه ډله اوس پر افغانستان واکمنه ده او هیواد یې د نړۍ له داسې سیمو ګڼل کېږي چې چاپیریال بدون له امله ډېر زیان ور اوړي. طالبانو چاپیریال ادارې مشر وایي پلاوی به د غونډه کې د ګډون له لارې له نړیوالې ټولنې سره همکاري زیاتوي. کوشش وکړو چې په دې کانفرنس کې چې افغانستان جمله دی د غیر اقلیم څخه اسی پذیر شوی دی او مشکلات لري، دا د نړیوالو سره په مختلف فورمونو کې شریک وو او دا د موږ لپاره یو فرصت دی چې خپلو اړیکو ته پراختیا ورکړو. پاکستان هم یو له هغو هیوادونو دی چې د چاپیریال بدلون سخت ځپلی دی. تیرو څو کلونو کې پرې ویجاړوونکي سیلابونه، وچکالۍ او د سختې ګرمۍ څپې ورغلي دي. د پاکستان شمال ختیځو هسکو کې زرګونه یخچالونه دي چې زیاتېدونکي ګرمي یې په هیښوونکي ډول ویلې کوي، له امله یې سیلابونه پیښیږي، کنګلیز ډنډونه ماتیږي او سیندونه سیلابي کیږي. د خیبر پښتونخوا چترال په ځانګړي ډول دغو خطرونو سره مخامخ دی چې سلګونه ویل کېدونکي یخچالونه پکې د ځایي خلکو ژوند خطر سره مخامخوي. د بی بی سی اردو خبریال عزیز الله خان چترال ته ورغلی و چې لسګونه کلی پکې سیمه ییز سیند وړي دي. محمد علي یو وخت د ځمکې خاوند و، شتمن و، د میوو باغونه او ځنګلونه یې لرل او کرنه یې کوله. هر څه یې له لاسه ورکړل او اوس په یو ویجاړ شوي کوچني کور کې ژوند کوي چې یو وخت د ښوونځي ودانۍ وه. په ورځنۍ مزدورۍ کې د ورځې یوازې $3 ګټي. د پاکستان په شمال کې د چترال ولسوالۍ په ریشن کلي کې ژوند کوي. د کور لاندې یې سیند بهېده چې له کبله یې ځمکه وښویده او د ده ټول توکي او شتمني یې په اوبو لاهو کړه. موږ خپل ټول سپما کړي پیسې په دې کور لګولې وې، خو هر څه ختم شول. اوس هیڅ نه لرو او د دوو خونو په زړې حکومتي ودانۍ کې ژوند کوو. څه چې له موږ سره پیښ شول زموږ له ګاونډیانو سره هم وشول. د محمد علي 14 کلنه لور عائزه علي خپل پخوانی کور یادوي. موږ ته یې وویل له همدې ورځې ژوند بدل شوی. یادېږي مې چې خپل کور کې مې ډېر آرامه ژوند کوه. هر چا خپله خونه او تشناب درلوده او دوه پخلنځي مو لرل. یوه ورځ سهار چې موږ ویده وو پلار مې راغی او موږ ته یې وویل سیلاب راغلی او باید ژر له کوره ووځو. موږ په بیړه ووتو، حق پاک و، خو د ځان ژغورلو لپاره وتښتیدو. بیا مو ډېر وژړل. په دې سیمه کې روشتون یو له هغو ډېرو کلو دی چې د ویجاړېدو له ګواښ سره مخ دی. په شمال کې د چترال ولسوالۍ یو له هغو برخو ده چې د اقلیمي بدلون له کبله خورا ډېره اغېزمنه شوې. د دې سیمې شاوخوا د یخ سلګونه سترې ټوټې دي او د تودوخې له زیاتوالي سره د یخ دا ټوټې په چټکۍ ویلې کېږي، نو ځکه ورسره په چترال سیند کې د اوبو کچه لوړېږي. This is Chatral. دا چترال دی چې د خیبر پښتونخوا ایالت برخه ده. په دې سیمه کې د یخ شاوخوا 1550 سترې ټوټې شته چې د دې ولسوالۍ د ځمکې 13% کېږي. اقلیمي بدلون په دې سیمه لوی اغیز لرلی او اصلي دلیل یې په دوبي کې د تودوخې زیاتوالی دی. بل دلیل یې د هوا په نمونو کې بدلونونه دي. کارپوهان وایي د کنګل د سترو ټوټو د ویلې کېدو له امله د چترال د سیند د اوبو کچه لوړه شوې ده او د سیند پراخوالي د نږدې سیمې ځمکې وړې دي.
راته ویل شول په تیرو 15 یا 16 کلونو کې له شاوخوا 500 کلو ځینې یې په بشپړ ډول ویجاړ شوي دي او ځینې یې ډیر زیانمن شوي دي. منصور علي د دې سیمې د بل کلي اوسیدونکی دی او یو وخت یې د یخ سترو ټوټو ته نږدې ژوند کاوه. راته یې ویل په تیرو 10 کلونو کې کنګل شوې برخه په بشپړ ډول ویلې شوه او د غرونو تور رنگ ښکاره کیږي. تقریبا شاوخوا 15 کاله مخکې د کنګل د لوی ټوټې زموږ کور ته نږدې وې او کله چې به ورغلو په بشپړ ډول به په واوره پوښل شوې وې، خو اوس چې ورځم لږ څه مخکې ورغلی وم په بشپړ ډول ویلې شوي دي، درزونه یې ښکاري او واوره نشته. موږ ورته په کوار ژبه کې سایوز وایو چې معنا یې تور کنګل ده. اوس په دې ځای کې یوازې تور غرونه پاتې دي او کنګل نشته. ځای چارواکي وایي د زیانونو د راکمولو هڅه کوي، خو د هوا په نمونو کې بدلون او په مرستو کې ځنډ د دې هڅو مخه نیسي. کارپوهان په دې باور دي چې د چترال ولسوالۍ دریمه برخه د کنګل په دې ټوټو تکیه ده او دا ویره ورسره ده چې که د تودوخې زیاتوالی په همدې شکل دوام وکړي او د اقلیمي بدلون د اغیزو راکمولو لپاره کوم تلپاتې تګلاره نه وي، د چترال دا برخه به په راتلونکو 2 کلونو کې له منځه لاړه شي. اور یہ جو فلو ہے یہ اگر دو بو جریان او اٹکلونو ته پکاتو منګه روانوینه کول شو چې د چترال د کلو دریمه برخه خای لمنځه لاړ شي. دا شونه ده چې په دې سیمو کې د کال 3 یا 4 دله سیلابونه راشي. د چترال نیمزمکا لړوان دی د چترال سیم وړي ده، خو پاتې کلی خای لغرونو د سیلابونو لګواخ تر مخ شي او کته برخه او بویوسی چترال کې کټای سره ختم اوره. کڅام پاکستان په نړیواله کچه څه کم 1% کاربن اخراجوي، خو یو له هغو هیوادونو دی چې د اقلیمي بدلون له کبله ډیر زیان ورسیږي او د چترال ریشون په څیر کلو کې یې اغیزې د ډیر درون بار په څیر دي. له چترال مو د عزیز الله خان رپورټ کاته. د پاکستان نورو ایالتونو په څیر بلوچستان هم د اقلیمي بدلون له اغیزو کړي. د بلوچستان کوټه کې بزګر وایي موسمي بدلونونو یې فصلونه ویجاړ کړي او ډیر تاوانونه ور اړولې دي. د سیمې د آزاد خبریال محب الله خان رپورټ ګورو. پاکستان یو له هغو هیوادونو څخه دی چې د اقلیم له بدلون ډیر اغیزمن شوی. د نورو سیمو ترڅنګ د اقلیمي بدلون اغیز د پاکستان په بلوچستان ایالت کې هم لیدل کیږي، چې لامل یې د بلوچستان په بیلابیلو سیمو باغونو کې د میوو وده او حاصل اغیزمن کیږي. د کوټي د انوړک سیمې اوسیدونکي امان الله له 13 کالو بزګری کوي، خو اقلیمی بدلون سخت اندېښمن کړی. دا به وخت بارانونو خو زموږ زمینداری د تر متاثر کړی دي چې کوم به خې درېدل له قدرتي معول به وو، څنګلات به وو، د دې د وجه زبره بارانونو پر چیم وو، واره به پر چیم یا خې به پر چیم درېدل. او وسې کوم موسمي بدلون دی او زون چې بالا کوم خپل ته جوړ کړی دی، دا هغه چې کوم شوایې راځي یا مرڅ کوم شوایې ور کوي او دا بارانونو چې وری د بارونو هم زری لدی. دا ګورو د انګورو فصل دی شش کال د بارانونو لښ پر وسو د انګورو فصل ګرد خراب کی موږ پریم پرو کارسم په خراب شو او موږ تقریبا کم څه کم خالي موږ خلکو ته تقریبا 1 روپۍ تاوان راکړی. دا ګرد یعنی په ربور په تاوان سو دي تر وسه پوری حکومت و دي خلکو ته هیڅ توجه نه درکړي نه د موسمي بدلون په والاته کردار ادا کړی دي. د چاپیریال ساتنی د اداري مرستيال ولی خلجای وای د اقلیم بدلون یوازې د پاکستان د بلوچستان ستونزه نه ده، بلکې دا یو نړیواله ستونزه ده. اقلیمی بدلون یا کلایمیټ چینج دا داسې نه ده چې د یو سوبې یا مخصوصه جغرافیې پورې تړلې ده. دا په نړیواله کچه باندې د تودوخې درجه سلوړه سوله د ډیرو کارخانو د ډیر د انرژي د سوځلو د ګیس او د تیلو د دې کار نو له دې وجه په نړیواله کچه د تودوخې درجه او ستم لوړه سوله دغه لوړې دا سره بیا کم سي د کلایمیټ پیټرنز ورته وايي په انګلیزي کې، مطلب د باران کله راځي، د وسی باران کله راځي، خشکی کله وي، غرونه څنګه وي، دا ترتیبات ټول د تودوخې درجه سره د ټول سره بدل شو. د بلوچستان پوهنتون استاد دین محمد کاکړ وای سل او یو نیم سل کال وړاندې د کوټي شار غرونه ځنګلونه وو او دلته هوا ډیره سړه وه،
خو د وخت په تیرې دوه سره خلکو د ونو پرې کول پیل کړل چې له امله یې بارانونه نه کیږي او یا سخت بارانونه کیږي. که سپیسیفیکلی د کوټ خبره وکړو، کوټ خو ظاهره خبره ده تقریبا یو نیم سل دوه سوه کاله مخکې دا ټول غرونه چې مثلا چلتن دی یا تکتو دی یا شاوخوا کوه مردار چې ورته وایي دا ټول گرین جونیپر فارسټ. نو دغه موږ ټول کاټ کړو نو ځکه بارانونه هم ولاړو ورک شو، دلته ورځې هم هغه په ژمي کې چې کوم بارانونه کېدو هغه نشته. او ګلوبل وارمنګ دویم غټ اثر دار دی چې زموږ یا شدید بارانونه دي یا بارانونه نشته. په بلوچستان کې د قدرتي آفاتو څخه ګڼ شمېر انسانان د بیا آبادولو په انتظار دي، خو حکومت وایي چې تګلارسته خو په سیمه ییزه کچه باندې داسې ګامونه نه دي پورته سوي چې د اقلیمي بدلون اثراتو مخنیوی وکړي. موهب الله خان له کوټې رپورټ راکوه. د کاپیا د اړخونو کانفرانس لومړۍ غونډه 1995 کال کې برلین کې وشوه. د غونډې کې ودونو پر دې سلا وکړه چې د غونډې به هر کال کوي. پر دې غونډې او پاکستان افغانستان کې د چاپیریال اغیزو په اړه د نورو خبرو لپاره سره د چاپیریال کارپو عبدالهادی اڅکزای له باکو چې اوسنۍ غونډه پکې روانه ده او د پېښور پوهنتون استاد عطاءالرحمن ملګری شوي. دواړو ته هرکلی وایم. ستړي مشئ ښاغلی اڅکزای، که لومړی تاسو ته راشو، د باکو غونډه داسې مهال کېږي چې ساینسپوهان وایي سږنی کال به په ریکارډ کچه تر ټولو ګرم وي، ستاسې په فکر نړۍ پر کوم لور روانه ده؟ ډېره زیاته مننه. دا چې د اقلیم د بدلون نړیوال کانفرنس سږ کال د باکو اذربایجان د اذربایجان هیواد باکو ښار کې در شوی دی، دا یو ډېر مهم کانفرنسونه دي. او په دې کانفرنسونو کې د نړۍ مشران سره راټولېږي او دوی د اقلیم د بدلون سره د مبارزې په برخه کې د یو بل سره معلومات شریکوي، او خصوصا هغه معلومات چې دوی کم تعهدات کړي دي او د هوا د تودوخې د کمښت په برخه کې دوی کم برنامه تطبیق کړي دي په تیر کال کې، او کومې برنامه به په راتلونکي کلونو کې په تلاش لاندې لري. او دغه سره په څنګ کې د اقلیم د دغه مهمو کنفرانسونو کې د دنیا کوټ کوټ یعنی خلک ډېر غوسه شوي دي، هغوی ته فرصت ورکول کېږي تر څو له یو بل سره خپل تجارب شریکې، تر څو له یو بل سره بحثونه وکړي. خصوصا په دغه کاف کنفرانس کې چې دا اوس روان دی، امیدواري هم زیاته شوې ده او داسې تمې هم شته چې دا کنفرانس په نسبت نورو په پرتله لږ متفاوت وي، ځکه په دې کنفرانس کې د لاس اند ویش فند په نامه باندې یو مالي صندوق جوړ شو چې په پښتو کې ورته د خساره منسو او اغیزمن سو هیوادونو مالي صندوق په نامه دی. چې دا تیر کال په دوبۍ کې دا صندوق عملی جنبه خپل کړه، او په دغه کانفرنس کې به دغه یو کال تجربه له یو بل سره شریکېږي چې دوی څونه وکولای شو چې د بډای هیوادونو څخه په دې کې مالی صندوق لپاره بودیجه کنټرول کړي او دغه سره په مننه کولای شو چې مصرف ورسوي. پروفیسور عطاءالرحمن، د کلایمټ یا چاپیریال بدلون رښتیا هم د پاکستان او افغانستان په څیر هیوادونه څومره خطر سره مخامخ کړي دي؟ موږ مخکې ریپورت کاته چې پاکستان خورا په ځنګړي ډول او دغه ورځ افغانستان هم اغیزمن شوي. ډیره مننه. بالکل تاسو صحیح ویلې. او پاکستان اسپیشلی چې کوم دی اڅکزای صاحب هم ذکر وکړو، کلایمټ انډیکس کې پاکستان په پنځم نمبر باندې دی او ټول نه زیات چې کوم دی سفر کیږي او تکلیف ورته رسی د مختلف سیلابونو په وجه یا د خوشحالۍ په وجه باندې. نو پاکستان خو چې کوم دی گرین هاوس ګیسز کم زهریله ګیسونه دي، هغه خو د 1% نه کم پیدا کوي. خو اوس چې کوم دی پاکستان پنځم نمبر د ټول نه زیات افیکټ شوی هیواد دی، نو دا غي په سلسله کې پاکستان کلایمټ چینج منیسټری او کلایمټ اکشن پلانز چې کوم دی جوړ شوی دي، او په غي په سلسله کې هغه اسپیشلی دا کوشش کوي چې تقریبا 50% دوی دا رینیویبل انرژي نه خپل انرژي پروډوس کوي. مطلب دا دی چې کومه دیبا خپل کوئله سوځول چې کومه ته مونږه سکاره و یو سکاره به سوځول، یا چې کوم دی فاسل فیولز چې ستوي تیل به سوځول. نو دا اوس دی نوې جدید ټکنالوژي سایت ته چې کوم دی را روان دي، څنګه چې نور هیوادونه را روان دي.
دغه رنګ پاکستان هم یو کوشش کوي چې 2030 پورې چې کم ده 2000 او 1500 پورې دی د خپل گرین هاوس ګیس ایمیشن تقریبا 50% کم. 2030 پورې به پاکستان دا عملی کړی چې لسوان توکو لا فوسیلی سوان توکو لاس واخلي او نوې کیدونکو انرژي وکاروي. ډېر خپل تپوس ته وکړو دا مناسبه ده چې حکومت چې کوم دی سمره پورې پدې کې کوشش کوي او نه صرف حکومت بلکې زمونږ عوام له هم پکار دي چې پدې کې مسلسل دغه هم کوشش وکړي ځکه زمونږ بعضی سيزونه مثال په تور کارخاني دي نو دا هم زمونږ عوام چې کوم دی چلای او د دې نه فاصل فیول زمونږ چې کوم دی هوا ته ځي او دغه په وجه گرین هاوس ګیس زیاتی کی زم په هوا کې او دغه بیا اثر پهلا په شکل کې وي د خوشاله په شکل وی نو دی پاکستان اوس چکم دے یو دا کوشش سٹارٹ کړي دے چې 2030 پورې تقریبا 30% مونږ چکم دے د بجلی والا گاڑی چکم دے انټروډیوس کو نو د بجلی گاڑی چکم دے راشي صحیح ده د سره بمرسو شي تاسو بیا راځم کاغله یا څخه صاحب پر لپسې په کلنی ډول کاپ غونډې کې یو پای کې سپارښتنه هم خود چاپریال نوړتیا په اړه هر کال د خبرداري کچل وړي لکه سخت کال چې ویل چې سګنای کال کې دشي د ریکارډ کچ تر ټولو ګرم او تود کال وي ولې تودوخه په لوړېدو ده د کاپ غوښتنې نه ملکی څه خبره ده یو حقیقت وګورو د کاپ کانفرنس کمی غوښتنې چې وی هر کال دوی بډای هیوادونه مکلفیت لري حتا قرارداد د پاریس قرارداد په 2015 کال کې لاسلیک شوی دی د خپل تعهد کړی دی چې دوی به لکاله خپل اړخ مالیه او ټکس راغونډوي چې د دې څخه به 100 میلیارډ ډالر راغونډيږي هر کال ولې تر اوسه د نړیوال هیوادونو نه پنه دي چې خپل کنټریبیوشن یا خپل ونډه په صحیح معنی باندې دوی ورکي خو ساش کال به دا معلومه شي چې آیا په دغه تیر کال کې دوی څومره ونډه ورکړي دا یو موضوع ده دویم موضوع دا ده چې صنعت مخ پر وړاندې روان دی نفوس مخ پر زیاتېدو روان دی او د اقلیم بدلون اغیزه په نور هیوادونو د افغانستان غوندې ډیر سخت ځپلې دي خصوصا هغه هیوادونه چې اوس د حالت پرمختګ کې وي یعنی اوس د توسعه په حالت کې خو پدنه چاغه توسعه یافته دي مخکې پرمختللي او بډای هیوادونه دي هغه خپل صنعت د وځ لپاره خپل هغه جوړ کړی دی او بل په دې کانفرنسو باندې زیاتره وخت دنه وکه هم کېږي چې نړیوال فقط د جيب پر سر باندې تعهدات سره کوي بلکې په عمل کې تر اوسه د ښه شمن نه درکړي لکه یو مثال زور کوم د فاصل فیل دی کلونه کېږي چې فاصل فیل باندې بحثونه روان دي چې دا باید نور باندې چې په دې کانفرنس کې بیا هم باندې دې بحث مننه ډیر زیاته د چاپریال کارپو عبدالهادی اڅکزای او دغه راز د پېښور پانتون استاد عطا الرحمن و چې د چاپریال په اړه را سره خبرې کولې ډېر مننه